زما دا نفس چې کم دی ګناهونو طرف ته میلان کوي نو دې نفس ته وایه چې ته یو سپي ته وګوره یو سپی به تا کتلی چې د خپل مالک په دروازه باندې شپه ورځ ناست وي د خپل مالک د اجازت نه بغیر د هغې د دروازې نه پاسي نه غل د هغه کور ته پریدي نه د هغه باغ د هغه محل څوکیداري کوي مالک چېرته په سورلۍ باندې سورېږي چېرته ځي دا ورسره لاندې پیده پیده روان وي زما مالک ته څوک تکلیف ونه رسوي زما عزتمندو 2-3 ټیمه پس چېرته لږ شان خوراک ورته ورواچي دومره په عاجزۍ په خاکسارۍ سره اخري او د خپل مالک اطاعت کوي که نه کوي محبت کوي که نه کوي وفاداری کوي که نه کوي آغا الله چې ما تعالی څومره سره کړي دي په ایمان وایي د هغه الله سره موږ وفا کړې ده د هغه الله خبره منو د هغه الله نه یریږو چې د دې مالک یو خپل رشته دار راځي او دا مالک ورته وایي زما رشته دار دی کورې شه اخواشي یعنې نه پرېږدي ورته د مالک امر ته چې کوم دی هغه چې کوم دی منتظر ناست نو الله پاک ما تا ته وایي نامحرمه زنانو ته مه ګوره مونځ مه قضا کوه مونځ په خپل وخت کې ادا کا دغه شان چې کوم دی د یتیمانانو حق مه خوره ناب تول کې کمې مه کوه لواتت او زنا مه کوه دغه شان سوچونه فکرونه د خپل ټیک کا د ګناه نه ځان بچ کا زما عزتمندو یو اخري حدیث ویم د الله رسول له یو حبشي صحابي راغی څوک راغی حبشي صحابي ورته وایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نه ډېر ګناهونه شوي چې الله به ما معاف کړي که به یې معاف نه کړي الله یې معاف کوي که نه معاف کوي الله یې معاف کوي که نه الله رسول ته فرمایي ولې دې نه معاف کوي اخو فرمایي لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا الله پاک فرمایي زما د رحمت نه مه مایوسه کېږه د ځمکې نه اسمانه پورې خلا دي د ګناه نه ډکه کړې ده یو ځل ووایه الله زما توبه ده الله به درته ټول ګناهونه معاف کړي هغه قدردانه الله نن ما او تا مایوسه کېږو به نه هغه حبشي صحابي راغی یا رسول الله ما نه داسې ګناهونه شوي ما به الله معاف کړي که نه زه توبه وباسم الله رسول ته فرمایي توبه وباسه الله دې معاف کوي وایي ښه وایي اوجي وایي ښه تره تو ای د الله رسوله کله چې ما ګناهونه کول هغه ټیم کې زه خپل الله کتلم الله رسول ورته فرمایي او الله کتلی الله الم یعلم بان الله یرا الله جل جلاله کتلی الله پاک کتلی ما ته الله ګوري د سوکنو په سرزمین باندې د سوکنو بازار په کور کې په یو ځای بل ځای بیټک اجره کې الله ویني الله شارک نه زیات نږدې دی الله نه پټېدی نشو الله هر څه ویني او د قیامت په ورځ به یې ته ښکاره کړي نو هغه صحابي چې کله دا خبره واورېده چې ښه ما چې کله ګناهونه کول الله زه کتلم وی او الله ته کتلی قسم بالله دی خبرې په دومره روب راوستو چې زما محترمو د زړه د درد نه یوه چغه وی هغه چغه په اسمانونو کې تنبیږي او هغه صحابي راغورځېږي د الله د دې یرې د لاسه چې ما کله ګناهونه کول زما رب زه کتلم ما ته کتل زما محترمو دومره فکر دومره درد او دومره ویرېدو چې د هغې د بدن نه روح پرواز شو انا لله و انا الیه راجعون الله هغه غیرتي صحابي نن موږ ته پته ده چې الله ما ویني او د هغې نه باوجود هم ګناه کوي د هغې نه باوجود هم په ګناهونو کې دومره لیت پیتي او په دې انتظار یې موږ به توبه وباسو نو دا توبې توفیق د اسمان نه راځي توفیق به درته میلاو شي که نه ډېر پکې دومره لیت پیتي ګناه پسې ګناه وایي ودرېږه لا خو ځوانې وباسي توبه به وباسي زما محترم لا حول ولا قوة الا بالله قسم بالله داسې زناهکار داسې ګناهګار داسې فاسقان فاجران په داسې حال کې لاړل چې الله ته ناراضه دی توبې وي نسته لاره په دې انتظارو زه به توبه وباسم احمق قمقل انسان دا دی چې دا په دې انتظار یې زه به توبه وباسم هوښیار انسان دا دی چې دا ګناه ونه کړي او په دې فکر کې پرېوځي بیا چې کوم دی د توبې توفیق به میلاو شي که میلاو به نه شي زه به توبه وباسم په دماغو باندې قبضه د چا ده په سترګو باندې قبضه د چا ده په لاسونو باندې د بدن په اعضاګانو باندې نوجوانه موبایل کې غلط کتل کې एकदम دی الله د سترګو قتل ختم کی په سترګو به دی الله ړوند کی په غوږونو باندې غلط اورېدل کې د غوږونو اورېدل به دی ختم کی غلط
زیت رواني پخپو بدی الله شل کی ویریګه د هغه الله نه چرته اسمان نه باندې راونه غورځي چرته د کاڼو باران را باندې ونه کی ویریګه د هغه الله نه چرته اولاد درنه خنزیر او سپی پیدا نه کی د دې ګناه خباثت یاد ساته ګناه دې وکړله ګناه لذت ختم 15 منټه خو د ګناه هغه خباثت تر پسر پاتې دی د ګناه هغه خباثت تر پسر پاتې دی نو ان شاء الله توبه به وباسو د زړه په صدق سره به توبه وباسو ان شاء الله ٹھیک ده کنه دا زما د زړه درد او فریاد ما تاسو ته بیان کو زما محترم الله دې وکي په دې خبرو باندې اول مالا بیا تاسو له عمل کولو توفیق را نصیب اللهم ربنا آتنا في الدنيا